او رګیر یې کې او هار د انتصار په ځای کې ورته کینه او کچیر بیا هغه توباو بسی المنز قائم کی زکات ویر کی فخلوا سبیلهم نو دی هغه لیاره بیا پرېږدوي. ان الله غفور رحیم، بشک الله تعالی بخشش کوونکی او مهربان ده. وان احد من المشرکین استجارك فاجره حتى يسمع كلام الله ثم ابلغه مأمنه ذلك بانهم قوم لا يعقلون. او که په مشرکینو کې یو کاس تونه پنو وغوړي نو هغه ته پنو ورکا تر هغه راسي چې د الله کلام هغه ووري بیا هغه د امن ځای ته ورسوه ځکه چې دا یو داسې قوم ده چې نه پوهېږي. اردو کې ترجمه کوم. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم وقعدوا لهم كل مرصد. پھر جب احترام کے مہینے گزر جائیں تو مشرکین کو قتل کرو تم جہاں پاؤ اور انہیں پکڑو اور ان کا محاصرہ کرو اور بیٹھ جاؤ ان کے لیے ہر گھات کی جگہ پر. پھر اگر وہ توبہ کر لیں اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں تو ان کا راستہ چھوڑ دو، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ. اور اگر مشرکین میں سے کوئی آپ سے پناہ مانگے تو اسے پناہ دے دو یہاں تک کہ وہ اللہ کا کلام سن لے، پھر اس کو اس کی امن کی جگہ پر پہنچا دو. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْلَمُونَ، اس لیے کہ وہ ایسی قوم ہے جو جانتے نہیں ہیں. پرون مو د کفارو دی پارا د هغو څلور طبقات بیان کړي وو چې د هغوی څلور ګروه جوړ شولو او په هغو کې څه کوم کسان وو چې هغو سره پیغمبر علیه السلام د مدت تعیین نه و کړی نو هغو ته 4 مهینې ټایم ورکړی و او دا 4 مهینې چې کوم دي که نه دا چونکې ورکړي شوي وي 10 ذوالحجې په ورځې یعنی عید ورځې نه مونږ ته عید په ورځې نو 10 ذوالحجې نه 10 ربیع الثاني پورې د دغو ټایم پوره کېدو 4 میاشتې. نو اوس الله رب العزت فرمایي څه دغه میاشتې چې کله وځي اوس دې ځای کې اشهر الحرم مو هغې ورځې یوه خبره تاسو ته کړې وه چې د احترام والا میاشتې 4 دي، یوه ذیقعده، یوه ذوالحج، یوه محرم، دا درې مسلسل دي، بیا یوه بیله ده چې هغه ته رجب نه یایي، هغه ته اشهر حرم نه یایي. خو مفسرین فرمایي چې د دې ځای کې کوم اشهر حرم ټکه راغله ده دینه دا میاشتې نه دي مراد بلکې دینه مراد هغه 4 میاشتې دي چې دغو ته د پیغمبر علیه السلام طرفه نه مهلت ورکړلی شو چې تاسو به دغه 4 میاشتو کې نه دا ځای پرېږدئ. نو دینه مراد دا 4 میاشتې دي چې د کومې دغو ته ملو شولې به طور مهلت. دې متعلق اوس الله رب العزت فرمایي چې کله دا 4 میاشتې تېرې شي او دا 4 میاشتې مفسرین فرمایي چې 10 ربیع الثاني ته پوره کېدی ځکه چې 10 ذوالحج نه 10 محرم، 10 صفر، 10 ربیع الاول، 10 ربیع الثاني دې ته 4 میاشتې پوره شي. چې کله 10 ربیع الثاني پوره شي هغه نه بعد دا خلک نه وتلو پیغمبر علیه السلام ته الله رب العزت حکم ورکوي چې فقتلوا المشرکین حیث وجدتموهم. نو هغه نه بعد ورپسې تورې راوخلئ چې چېرته مشرک موندئ قتل کوئ حیث وجدتموهم وخذوهم او روی نیسئ واحصروهم او ونه راته چاپېر شئ کور ته ننوتو کلي ته ننوتو محاصره ونه وکړئ په هر صورت وي. وقعدوا لهم كل مرصد، علامه فخر الدین رازي رحمت الله علیه فرمایي څه کل مرصد نه مراد هر هغه ځای ده چې دغه ورباندې تېرېږي کور ته ورباندې شي کومې لیارې باندې هغې لیارې کې ورته کښېنئ روی نیسئ قتل یې کړئ تجارت ته چې بازار ته چې په کومې لیارې باندې هغې لیارې کې ورته کښېنئ څه درمنې روشي. نو مفسرین فرمایي چې کدی په جنگ کې چې کومه حربه استعمالیږي الله رب العزت حکم ورکړی دی چې هغه حربه ورسره استعمال کړي خو په هر صورت یې چې کوم دا جزیرة العرب نه دا خلک وبسې بس دا دي چې ناقابل برداشت دي ځکه چې د دې متعلق حکم دا شوی ده چې جزیرة العرب چې کوم دا دارالاسلام دی بس دا به د اسلامي چې کوم دا لحاظه اوسه چې کوم هغه حرمین شریفین دي د دې حفاظت چې کوم دا کنه دا په ټولو مسلمانانو باندې ضروری ده ځکه چې دایمو دارالاسلام اصلي هماغه یو ده نو لحاظه د هغه تحفظ چې کوم دا هغه ټولو مسلمانانو باندې چې کوم دا کنه هغه لازمي ده څه مده مخکې په فیسبوک کې خلکو چې کوم دا کنه هغه عربو پسې پیښې کولې او دا عیاش دي او دا شدید دا شي نو خبره دا شاید څنګه دا حرمین شریفین ته نقصان ورسېدلو دای هوا نقصان ده صرف د عربو نقصان نه ده. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. اوس دویم صورت دغه ده چې د کوم کفرون په جزیرة العرب کې اوسي اوس دغه اوسېدل غواړي نه چې دغه یې چې مسلمانونه نه کېږي نو بیا یې کې صورت ته هغه دا ده چې دغه مسلمان شي
اوس مسلمانۍ طریقه خو یو دا غدا بس خلی کلمات تیر کی لا اله الا محمد رسول الله کلمات تیر کی نو هغه مسلمان ده. الله رب العزت فرمایي چې نه صرف دینه ځکه زدا څه کیدای شي دوه خلاصولې دي لپاره کلمه وایي. نو الله رب العزت دوا شیون نور بیان کړی اقام الصلاه اتوا الزکات المنزا وای اکسه کوي المنزا کوي کنه ده او دویام ورکه دا وکسه زکات ور کوي کنه ور کوي. ځکه علماء کرام فرمایي چې یو سړی څوک دا کنه هغه توبه وبسي لکه هغه ټیم کې کدا توبه وبسلی واخو المنزا زکات نه ور کولای لکه د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دور کې ځنه خلک څوک دا کنه هغه زکاتونه نه منکر شول زکات نه ور کول. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه فرمایلو چې زه به دغه سره جهاد کوم. نو ځنه صحابه کرام رضی الله اجمعین خصوصا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه مقابله ذکر دا ورکه چې هغه مخالفت وکړل یا امیر المؤمنین د زکات واجب نه دغه سره جهاد ما کوه خیر د زکات کې لګا نرمي سره وکړه نور کارونه خدای کوي کنه المنز د کوي روزي هر څه د کوي غلي زکات نه. نو حضرت عمر فاروق ابوبکر صدیق رضی الله عنه تو فرمایلی چې قسم پر رب دا چې دغه د جنور کوم پړه دی پیغمبر علی السلام په زمانی کې ور کولو او نن نور خهار شي ادایګه دغه متصار ټیټ کی خو صرف وایي چې پړه وسره نه در کوم بیا باز دغه سره کې کوت کوم زکات نه څنګه دغه انکار کوي. نو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي چې شکر دا الله رب العزت ایمور سینا بیا دی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دلیل باندې خلاص شولا زدي شي ته ایک دی شولا زو سره رضی شولا چې بالکل دغه سره جهاد کوو. چنانچه هغه منکرین زکات سره حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه جهاد وکړلو د هغه واجه هغه بنیاد څوک دا کنه دا ایوتاو سو الله رب العزت فرمایلی چې خلی کلمه نه هغه المنز او زکات کوي. چنانچه یو المنز او زکات دینه د معلومه شولا چې په اسلام کې دغه ډیر لوی اهمیت ده. نن زه وګورم موږ منځونو کې چوره کوته کوو دا الله رب العزت د اسلام علامت قرار کړی د دې ځای کې. یو کافر څه کله کلمه وایي ته څنګه پاته لاګي ځکه چې کلمه یل ایمان څوک دا کنه هغه تصدیق بالقلب هغه د زړه تصدیق نه مانه ته الله باندې رسول باندې هغه په کتابونو باندې فرشتو وغیرہ قیامت دغه شینو باندې ته ایمان راوړې نو د ایمان راوړل ته د زړه فعل ده یی ته عملونه به څنګه پاته لاګي ته مسلمان یې کنه نو دغه لپاره دی چې الله رب العزت پورا dva شیون بیان کړی اقام الصلاه واتوا الزکات هغه المنز کوي. نو المنز په اسلام کې ډېر لوی اهمیت دی. یو حدیث شریف کې راځي څو پیغمبر علیہ السلام صحابه کرام نه تاسو وکړلو چې کدی وسړی کور مخته د ابو یو چینوي او دوه کوم دا کنه وریږي کې پنځوري ورکې لومبي نو دغه په مدن بس میل کو چیل پوت شي ذخیره بو پوت شي صحابه کرام ورته وکړه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم پنځوري ورږي کې لومبي نو پیغمبر علیہ السلام ته فرمایلی سندا می سول دی منځو دا سره پنځه وخت المنز کوي. نو اوس یو خو کوم دا کنه المنز زوري ده دیم د المنز کومه طریقه ده اقام الصلاه الله رب العزت ټکا استعمال کړه ده دا نه د استعمال کړه چې هغه صلی الصلاه هغه المنزونه کوي بلکې المنز قائم کوي. دی المنز قائم کول دا غدا چې هغه المنز کوم د ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنکر تو براینا او بهاینا مالک نن دی مو المنزونه مو بهاینا خو پرېږ دا ته توبه مدوي خدای ته چوک په 10 روپیو کې وایي شو مو وایو مو 10 روپیو غنا نه منی کوي پنځګونه ما نه منی کوي کوم ځکه 5 روپے هیر پھیری کوي شو چې مته نه کوم دا کنه زړه چپل پټوای شو مو پټو نو خبره دا شایدا سو دا خو مو المنز نه ده کنه الله رب العزت د کوم المنز حکم ورکړي اقام الصلاه واتوا الزکات او څو هغه زکات ورکړي. زکات خو مو ډیر کمزوري ورکړي ډیر خلک کوم دا کنه هغه زین پوری 90% خلک په پاکستان کې زکات نه لټي. ایمو تاسو په دغه محلو په غلای کې څومره د خلک دی مالدوري څنګه زکات خو بل پرېګ دوا زکات کله هغه چې د بنظیری پیسې شي د نور شي اندا خلک څه دغه باندې دا فرض وي چې د نور د زکات ورکړي د خپل زکات په کاتور کې ویل زنانا ورمخ کې یاره څوره شرم خبره. نو بهرحال الله رب العزت فرمایي چې فخلوا سبیلهم کچېری المنز او زکات دغه شروع کی بس بیا لیاره پرېګ دوا مطلب دا شاید بیا احترام سره پرېګ دوا خپل اندیجه کې وسی دارالاسلام کې مکی کې وسی مدینه کې وسی چې ته وسی مرضی وین احد من المشرکین استجارک فاجر حتى يسمع كلام الله دا فرمایي چې یو کله حضور صلی الله علیه وسلم دا حکم کفرون زویر کو چې به جزیره العرب نه وځي نو ځنه کا سون روغللو چې یره کوم د اسلام متعلق لګ داسې غور او فکر کول غوړ مو دا غوړو چې د اسلام منی مو لک سوچ وکړو د قرآن مو لک پړو کو دی منی غور او فکر وکړو او دی مقصد لپاره چې آیا د اسلام وکی برحق مذهب دا د قرآن څخه دا ټیک تا
نو کوم دي سوچ او بچار دی پاره دغه مکی مدینې نه وځو یعنی مو مسلمان غنو شي خو اراده مشتو څخه د کتاب مو په سمج کې روشي نو مو به مسلمان شو کچيري دی هغه دی پاره مو دیجه کې وسیدل غوړو دا مو دی پاره دی اجازه شتو ک بیا با مو قتل کول شو نو دې سلسله کې به دا آیات نازل شول و ان احد من المشرکین استجارك فاجره حتى يسمع كلام الله یوسره ته نه پنو غوړي ته مو ته ور پنو روکه مو ته ور سمایا زه کوم د قران مجید باندې غور کوم دی الله په کلام باندې زه غور کوم نو حضور اکرم صلی الله علیه وسلم ته الله رب العزت فرمایي فاجره هغه ته پناه ور کا هغه ته اجازه ور کا کلام باندې ایمو په کتاب باندې د غور فکر کوي ان شاء الله څه په صحیح معنی سره قران مجید باندې ته چوکا غور فکر وکي هغه به حق ته پراس قران مجید کې د یو اعجاز او د یو چاشنی او د حقایق بیان دي هغه ته جوړلاو کول نه شي او ډېر په اسون او په سمپل الفاظو کې الله رب العزت انسان پوي کړه دا او که څوک حکم دا کنه هغه کتاب پڑھو کی کنه څوک کلام پڑھو کی کنه ډېر غاټ حکم دا کنه عیسایان زموږ د مخ کې کس یو لوی اداکار و دی امریکای هغه مسلمان شول هغه خپل یې د قران مجید مطالعه وکړه هغه له موته حکم دا کنه دا ملوش ولا لیاره ملوش ولا مو ویل چې بالکل دا لیاره بالکل صحیح منزل مقصود تراسي ذلك بانهم قوم لا يعلمون الله رب العزت فرمایي چې دا کافر یو د قوم د صدا پیږي نه چې پیدل نو د قران مجید اوریدل سره کوم دا کنه دغه به فورا ایمان راوړوا او دا کمکل خالق دي دغه ته مزید دي سوچ بچار سورات شو او چلو ورته ټیم ویر کا واخر دا الحمدلله والعاقبۃ للمتقین صلی الله علیه وسلم محمد و علیه وسلم